سلامونه. دې ویډیو کې غواړم وښیم چې تاسې څرنګه زموږ سره د ژباړو په پروژو کې مرسته کولی شئ. براوزر خلاصوم. کراود ان ویب سایټ ته ځم. کراود ان د ژباړو یو نړیوال پلټفورم دی چې په دې کې د رنګارنګ ژباړو ترمنځ رنګارنګ ژبو ترمنځ ژباړې مخ وړل کیږي. لاګین باندې کلیک کوم. پر ځای د دې چې نوی اکاونټ جوړ کړو ښه دا ده د هغو اکاونټو څخه کار واخلو چې موږ یې له مخکې لرو. د هغو څخه یو هم فیسبوک کیدای سي او بل هم ګوګل. زه خپله غواړم د جیمیل ګوګل اکاونټ څخه کار واخلم. نو ګوګل باندې کلیک کوم. د نوې غړي په شکل به تاسې ته دغسې یو پاڼه خلاصه سي. پروژې د ایجوکیشن کټګوري لاندې شتون لري. د هغو پروژو څخه یوه هم آډیوپیډیا ده. کلیک کوو. که تاسې د دې پروژې غړیتوب نه لري تاسې کولی سئ ځانونه غړیتوب یې ترلاسه کړئ. زه پښتو ژباړه باندې کلیک کوم. کله چې کلیک کوم د دې ژباړې د دې پروژې ټول اړوند فایلونه ماته خلاصیږي. هغه فایلونه چې ژباړل سوي هغو فیصدي دلته سلنه یې دلته معلومیږي. هغه فایلونه چې تر اوسه لا نه دي ژباړل سوي هغوی په دې شکل ښکاري. که زه وغواړم برست فیډینګ یا تی ورکونې په اړه معلومات وژباړم دې باندې کلیک کوم. نو یو دغسې کړکۍ به موږ ته خلاصه سي. په دې کې دا انګلیسي متن دی. لاندې کې تاسې د پښتو ژباړه ور اضافه کولی سئ. خو مخکې د دې چې تاسې د پښتو ژباړه ور زیاته کړئ که تاسې یو څه لاندې راتاسئ وبې وینئ چې کراود ان د ګوګل ژباړن د سیسټمه څخه کار اخلي. یعنې دلته په اتوماتیک ډول باندې هغه پورتنی متن ژباړې. دا ژباړه ډېره کارانه ده. دا ژباړه تاسې وینئ چې ډېرې تېروتنې لري خو دا ستاسې سره مرسته کولی سي. پر ځای د دې چې تاسې بیخي یو نوې ژباړه را شروع کړئ دغه ژباړه ستاسو سره کومک کولی سي. په دې کې تاسې د سمون لپاره ډېر کار ته ضرورت لري. نو زه څه کومه پر دې باندې تنها یو کلیک کوم. وخت چې کلیک وکم ژباړه زما د ایډیټینګ کړکۍ ته په اتوماتیک ډول ور اضافه کیږي. په دې کړکۍ کې زه ژباړه سمومه. وخت چې ژباړه ټوله سمه سول سیو بټن باندې کلیک کوم چې زموږ ژباړه د انګلیسي متن په جواب کې ثبت سي. هغه آیکان په زرغون آیکان باندې راوړي. وخت چې ژباړه تاسې دلته اضافه کړه د هر اړخه صحیح او بشپړ ده نو بیا تاسې کولی سئ چې همدغه د انګلیسي متن راواخلئ کاپي کړئ. ګوګل ترانسلیټ ګوګل ترانسلیټ ته ولاړ سئ. هغه کې پیسټ کړئ. پښتو ژباړه یې غوره کړئ. وبې وینئ چې دا ژباړه کټ مټ هغه ژباړې ته سوې ده کوم چې موږ کراود ان کې د ګوګل د ماشیني ژباړې په حیث باندې ولیدل. دا ژباړه چون کاره نه ده موږ څه کوو دا غواړم ایډیټ کړم. ټوله سلیکټومه بیا ډیلیټومه. و د دې ژباړې په جواب کې هغه ژباړه چې ما کړې ده تاسې فکر وکړئ چې دا ژباړه صحیح ده بشپړه ده. زه دا ژباړه اخلمه کاپي کومه ژباړه اخلمه او دلته یې پیسټوم. د هغه وروسته د سبمیټ بټن و. نو په دې ډول موږ کولی سو چې هم دغه متن وژباړو د آډیوپیډیا سره مرسته وکړو او کولی سو چې په دغه ژباړه باندې د ګوګل ژباړه هم پیاوړې کړو.
او هم یې کره کړو. د ژباړې په جریان کې که تاسې قاموس ته ضرورت لرئ، تر ټولو غوره د پښتو قاموس په آنلاین ډول باندې قاموسونه کام دی. نو که تاسې د دې ژباړې په هر لغت کې مرسته ته ضرورت لرئ، لغت کاپي کوئ، همدالته یې پیسټوئ. قاموسونه ډاټ کام دا چې یو ډېر غټ خدمت شوی دی. ټولې ژباړې یې پوره نه دي، د ټولو لغاتونو معناوې یې بشپړ او کره نه دي. قاموسونه ډاټ کام هم ستونزې لري، خو زموږ په تجربو کې تر ټولو کره قاموس د انګلیش پښتو اکیډمي اف ساینس کابل قاموس چې دی تر ټولو کره دی. همداسې کولی سم په ډول ډول قاموسونه کې یې معنا وګورم، ولټوم. که غواړو چې یو نوی لغات ولټوو نو مجبور یو دلته کلیک وکړو اول، بیا به سره لغت همداسې لټوو. که چیرې تاسې یو قاموس غوره کړی وي او بیا یو بل لغت ولټوئ، ستاسې دغه نوی لغت به یوازې په هغه قاموس کې لټول کېږي چې تاسې غوره کړی دی. نو په دې خاطر دا قاموس کېدای شي ډېر بشپړ نه وي، د ډېریو لغاتونو معناوې نه لري. نو ښه خبره دا ده چې تاسې بیرته قاموسونو کې د لغاتونو لټون د سره شروع کړئ. مننه.